السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه فیضان ګلستان یو ځل بیا حاضر ما دوستانو. د ورکوټ شاندې کلیپ دی د خالد یاسمین هغه دا په فلم کې چې کوم ډایلاګ ورته ملوي شوی دی، نو زه به تاسو سره د خالد یاسمین په دې ډایلاګ باره کې به خبره کوم. داسې بهوده خبرې دې شروع کړي دي، داسې کچه خبرې شروع کړي دي، دا چې دی نو د نه کولو خبرې دي. دا اول تاسو د ورکوټ شاندې د دې دا کلیپ وګورئ او بیا زه تاسو سره خبره کوم. هغه که مسلې که نه چې په خپله حیا خو د اړو سکار نشته دي باجي ګلو مټي زتلې ده اورېدلې په دې کې چې دی نو د دې چې کوم لینګویج او کومې خبرې دې کړي دي بالکل بېهوده خبرې کړي دي، بکواس خبرې کړي دي. او دا کم یو ایمج د پښتنو هغه په فلمونو کې ښکاره کوي پوره دنیا کې چې آیا دا وګورئ تاسو په پښتونخوا کې په کې پي کې کې چې دی نو داسې هم خلک پراته دي ناست دي. نو د دې چې کوم دا ډرامه ده او که فلم دی په دې کې چې کوم کرکټر ورته ملوي شوی دی بالکل ګټیا او د نه کولو خبرې شروع کړي دي. نو دا خو صرف چې دی نو یو فلم او ډرامه او کم کرکټر ورته ملوي شوی دی، نو په دې باندې چې دی نو دی چې کوم خپل ایمج ښکاره کوي نو په هغې باندې دی خوشحالېږي چې زموږ پاپولیرټي کېږي یا چې دی نو موږ ته ریټینګ میلاویږي. نو دا چې دی نو اصل کې ریټینګ ورته نه میلاویږي، دا بېهوده خبره کوي. دې سره چې دی نو چې کوم ګراف دی ایمج دی د پښتنو هغه ډاون کېږي. نو چې داسې ویډیوز جوړوي او په دې باندې خوشحالېږي نو بالکل ګټیا خبرې شروع شوي دي. نو ډرامه انسان جوړوي څه په طریقې باندې جوړوي، څه داسې خبرې پکې نه کوي نازیبا، نو چې څنګه دی شروع کړي دي. نو دوستانو الله پاک والا د نیکۍ هدایت ورکړي چې داسې خبرونه باز راشي. بس دوستانو زما دا میسیج دا پیغام مو له خپل دوستانو سره شیر کړم. که ویډیو کې چېرته کې مانه غلطي شوې نو زه بخښنه غواړم. انشاءالله ډېر ژر تاسو سره به یو نوي ویډیو کې به ملاقات کېږي. د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ. د لوی الله په امان والسلام.